include ولکې کې دوستانو شاملولو ته include د مثال په ډول we must include Rashid in Afghanistan team مونږ باید راشد د افغانستان په ټیم کې شامل کړو مونږ باید include شامل کړو Rashid in Afghanistan team راشد د افغانستان په ټیم کې exclude ولکې کې دوستانو لری کول exclude د مثال په ډول don't exclude good players دې مطلب دوستانو ښه لوبغاړي مه لرې کوه نو د exclude مطلب سو لرې کول یا شړل disappoint ولکې کې دوستانو خفه کول disappoint د مثال په ډول never ever disappoint parents دې مطلب دی هیڅ کله هم مور او پلار مه خفه کوه نو never ever ولکېږي هیڅ کله هم او disappoint ولکېږي خفه کولو ته increase ولکېږي زیاتولو ته د مثال په ډول increase the video volume دې مطلب دی د ویډیو आवाज اوچت کړه نو increase ولکېږي زیاتولو ته decrease ولکېږي کمول د مثال په ډول decrease the video volume نو دې مطلب سو د ویډیو आवाज کم کړه او increase ولکېږي زیاتول decrease ولکېږي کمول so thank you so much for watching this video